بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. یو ځل بیا ښه راغلاست درته وایم. نن په دې باندې غږیږو چې څنګه د خپل مایکروټیک راوټر هغه سکیورټي د ډاډ وړ وګرځوو او هغه خوندي کړو. پاسورډ څنګه ورکړو، د پاسورډ څنګه بدل کړو. د دې په خوا کې اکسس کنټرول په دې معنی چې مشخص یوزر ته څنګه یو مشخص رایټ ورکړو. د دې په خوا کې چې تاسو مثلا اډمین یاستئ، یو بل یوزر ته د دې صلاحیت ورکړئ چې هغه لاګین شي، خو په کنفیګریشن کې مشخص رایټ ورکړئ. ریډ رایټ البته چې موږ سره د ګروپ په برخه کې شته دي، هغه څه وکړئ شي، فل کنټرول ورکوئ یا صرف هغه کنفیګریشن وګوري او معلومات اخلي، نور څه ونه شي کړئ. راځم مایکروټیک راوټر کنیکټ سیستم برخې ته غواړم دا پاسورډ چینج کړم، ځکه کیدای شي بل چاته هم یاد وي. نو پی سي یاس پخوانی پاسورډ او نوی پاسورډ هغه کنفرم کوو. پاسورډ به زموږ تاسو بدل شي. راځم اوس بیا لاګین کېږم. پخوانی پاسورډ به کار نه کوي. نو څه کوم، نوی پاسورډ ورکوم کنیکټ. زه د نوي پاسورډ په تلو یا رمز په تلو باندې چې سم لاګین سولم. اوس راځم دې کې یو یوزر جوړوم. زه اډمین یم، مثلا تاسو اډمین یاستئ، یو بل کس هم غواړئ چې د مایکروټیک ته اډ کړئ د یو ګیسټ یوزر په صفت باندې. نو راځم یوزر، یو یوزر د هغه اډمین ده، نو غواړم یو بل یوزر اډ کړم. پلس علامې ته راشئ، دلته هم اډ باندې کلیک کولی شئ، رایټ کلیک وکړئ اډ. دې له طریقه هم کولی شئ او کولی شئ د پلس علامه باندې کلیک وکړئ، یوزر ته یو نوم ورکړئ، مثلا ګیسټ. صحیح ده. رایټ کوم رایټ ورکړئ، هغه د فل کنټرول ولري، صرف کنفیګریشن دی وګوري، او یا دا چې رایټ په هغه کې ایډیټ هم وکړئ شي او څوک دې اډ کړی شي. ریډ رایټ ورکوم صرف چې صرف زموږ کنفیګریشن وګوري، لاګین شي، بس نور څه ونه شي کړئ. غواړئ دا رایټ صرف یو مشخص آی پی ادرس یو مشخص کس ته ورکړئ، نو راځئ دلته د هغه آی پي ادرس چې کوم ده سی ام ډي له طریقه راخیستلی شئ او دلته یې ورکولی شئ. که غواړئ چې نه هر هغه څوک چې دغه یوزر نیم ولري او دغه پاسورډ چې موږ یې اوس ورکوو دا ولري، کولی شي د ګیسټ په صفت باندې زموږ راوټر ته لاګین شي. پاسورډ ورکوم. د پخوا کې یو کمنټ هم ورکوم چې اوکې اپلای اوکې. موږ سره چې جوړ څه یو یوزر جوړ څه د ګیسټ په نامه باندې. کولی شو دا ډیسیبل کو، انیبل کو، ریموو کو، یا کولی شو یو بل یوزر هم اډ کو. نو راځم لاګ آوټ کېږم، راوټر څخه بیخي لاګ آوټ کېږم. بیا راځم اوس غواړم دلته د ګیسټ په صفت باندې لاګین شم. یوزر نیم، پاسورډ، کنیکټ. څوک لاګین شم د چا په صفت باندې؟ د ګیسټ په صفت باندې. نو په دې شکل کولی شو خپل مایکروټیک راوټر ته مشخص پاسورډ ورکو. د پخوا کې مشخص کس ته مشخص رایټ یا یو ګروپ ته چې ورکو مشخص رایټ ورکو، هغه یوزر یا ګیسټ کو، یا دا چې هغه وکولی شي زموږ کنفیګریشن کې تغیرات هم راولي چې رایټ برخې رایټ البته په ګروپ کې ورته ټاکو. مننه.